بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد. توابع موږ شروع کړو چې توابع سره یو کلام مقید کیږي دا غرض لپاره د کوم لپاره چې توابع راوړل کیږي. نو موږ آی کې صفت ویلو صفت او نعت او دویم تاکید موږ ویلو. نن سبق کې عطف بیان ده. عطف بیان دا غواره تابع ته ویل کیږي چې د یو غیر مشهور لفظ نه ورستو مشهور لفظ چې دا ذکر شوی نو د عطف بیان وي. دا سره پر راځي نو یا خدا صرف د توضیح لپاره راځي چې په دې مشهور لفظ سره یعنی په دې عطف بیان سره د مبین وضاحت کیږي. یعنی هغه مبین چې دا مشهور نه وي او بیان چې دا مشهور وي. نو کله دې چې مثال لکه یو کس راغت دوه نمونه دي دوه نمونه ایو نوم لکه چاته معلوم نه لري او بل نوم چې رندای لکه هر سړی پیژني هر سړی پیژني. لکه زمون کلی کې یو بابا نه خلک کاکا وي نه کاکا نه خپل نوم عبدالرحمن دی عبدالرحمن خو لکه هغه په کاکا باندې مشهور دی. نو څوک ولکه زما عبدالرحمن مړل نو عبدالرحمن څوک نه پیژني غوړل عبدالرحمن کاکا نو په کاکا باندې خلک چې دا پیژني دا کاکا چې دا عطف بیان د دې لپاره. لکه ما ته سوي یو کس هغه نوم خلک قرآن کې لکه حبیب الرحمن نوم دی خلک ورته بیبوري وایي بیبوري چې لکه دا اما تاسو مې لیکه بل کلاس مې ما شپږمه کې مې ما پنځمه کې آی کې لقب او عرف او دار غلو هاي ممکن کې یو سړی راغی ملمر راغی نو لکه وی دا حبیب الرحمن کور کم ځای کې نو مونږ یې حبیب الرحمن خو مونږ نه پیژنو وی دغلته کې وی کسان مې دې دغلته مخکې کور دی زموږ د کور نه خلک کور دی بیا ما ځین کې راغی ما ښه بیبوري یاده بیبوري نو دا بیبوري باندې لکه د مشهور دی نن دې ته لکه خلک خپل نوم دا حبیب الرحمن دی او با بیبوري باندې مشهور دی دا بدی لکه ناروا دي کم نوم کې لکه د الله پاک نوم راځي نه هغه لکه د سره ورانول نه دی بګار لکه حبیب الرحمن دی بیبوري وي عزیز الرحمن دی. موږ کلاس کې یو عزیز الرحمن دی عزیز الرحمن او عزیز الرحیم یو وړو ورته زیزوري وي نو هغه په دې باندې مشهور نو لکه دا غیر مشهور لفظ نو ورستو مشهور لفظ ذکر کول دا عطف بیان دا صرف یا د وضاحت پر راځي چې بری باندې مخ کس وضاحت وشي. لکه دلته مثال ذکر کړی دی اقسم بالله ابو حفص عمر چې قسم وخوړو ابو حفص نو ابو حفص دا څوک دی نه عمر 22 را وضاحت کړي او دا تاسو په دې اوله کې هم دا ویلې دا شعر او په ثانیه کې هم په خپل ویل دی په ثالثه کې هم ویل اوس پر ابي کې هم وای تاسو پوهه په دې باندې چې دا د سړی ولي ویلو عربي او باندې چې صحابيو رضی الله تعالی نو داغه اوخ چې دا زخمی شو نو دې لاړو په دغه بسې حضرت عمر رضی الله عنه بسې ورته وی چې مال خوراکه د ما لکه زخمی شوی دی نه ورته چې لکه اوخ چې دا خطر نه کوم ځکه ته دروغ وای ما تاسو په دې کې دروغ وای چې استا اوخ زخمی شوی نه نو دې چې کړه تلو نو دا ځان سره شعرونه وای چې اقسم بالله ابو حفص عمر ما مسها من نقب ولا دبر چې اقسم بالله ابو حفص عمر ما مسها من نقب ولا دبر فاغفر اللهم ان كان فجر. چې لکه ابو حفص عمر ابو حفص قسم وکړو یعنی عمر قسم وکړو او پسې قسم وکړو چې ما مسها من نقب ولا دبر چې نه ندی دا ملا سورې شوی دا او نو ته شاه څخه رسیدل نه فاغفر اللهم ان كان فجر یا الله کدا پر خپل قسم کې دروغجن نه تور د بخانه وکي دا ته دومره چې دا اشعار واوریدل ایسلی نام ورکو دغه ولوم ورکو وخه ولوم ورکلا نو دا اقسم بالله ابو حفص عمر په دې مثال کې دا عمر دا عطف بیان دی او دا عطف بیان مطبوع ته مبین ویل کېږي او دا په دې عمر سره د ابو حفص دا وضاحت شوی دی. صحیح شو نه. دویم نمبر کله کله دا صفت چې دا دغه عطف بیان دا راځي د خپل مبین او د مطبوع د وضاحت سره سره د مدح لپاره هم چې وضاحت هم کېږي په دې سره او مدح تعریف هم بیانوي. لکه الله پاک فرمایي جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس نو ځکه د کعبې نه وروسته البيت الحرام چې ذکر شوی دی نو دا بیت الحرام
دا چې نه دا دغه دی د دې لپاره مبین دی عطف بیان دی او دې سره د کعبه وضاحت هم شوی دی او د هغې آمد هم بیان شوی ده چې الله پاک ګرځول د کعبه کومه کعبه البیت الحرام چې کوم کور د عزت دی حرمت والا کور دی نو دی بیت الحرام د خپل مبین وضاحت هم وکړو یعنی په دې کعبه خو اصل کې ویل کېږي کوم چوکور دی او د اوچت ځای نو هغې ته ویل کېږي کعبه چې اوچت ځای او د څلورګوټی هغې ته کعبه ویل کېږي نو دې نه هم کعبه نه مراده هغه کعبه کوم چې بیت الحرام دی د عزت او د احترام کور دی نو په دې سره د مطبوع وضاحت هم شو او د آمد هم بیان شوله بیا یو قاعده بیان کړې ده چې قاعده دا ده چې دا لکه دغه نه چې کله لکه دوه اسمونه راشي او دواړه په یو ځای کې راشي نو د دې عطف بیان دپاره دا خبره ضروري ده چې دی باندې مبین نه زیات واضح وي په وخت د اجتماع کې دا دویم نوم د اول نوم نه واضح پکار دی اگر چې په وخت د انفراد کې هغه اول نوم ډېر مشهور نه وي دویم نوم ډېر مشهور نه وي اگر چې په وخت د انفراد کې دویم نوم ډېر مشهور نه وي لکه ما ته وویې چې لکه ابو حفص عمر نو اوس د عمر د ابو حفص په نسبت سره واضح دی خو اصل د عمر چې دا واضح نه دی یا لکه دلته مثال لیکلی دی علي زین العابدین یو ځای کې دا خبره ده د دې نه حضرت علي رضی الله عنه شیر خدا کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوم دی د تر زوی دی او د حضرت ابو طالب صاحب زوی دی او د حضرت حسن حسین پلار دی دا نه مرادو بلکې د حضرت حسین رضی الله عنه یو زوی علي د هغه نومو او هغه علي ته یو علي نومو یو زین العابدین نومو چې دا د مشر علي نه وسیو نو د علي سره تا زین العابدین ته کې دا ولګو نو دی زین العابدین د علي وضاحت وکړو او د زین العابدین د علي په نسبت باندې د زین العابدین نوم د هغه چرنده ډېر زیات مشهور دی واضح دی اگر چې د زین العابدین که اواز ذکر شي دا دومره واضح نه دی په دې باندې پوه شوئ یا لکه بل مثال ذکر کړی چې العزت الذهب عزت چې دی که نه عزت دا سرو زرو ته ویلی کېږي نو د عزت نه وروستو د الذهب ذکر کول نو د عزت په نسبت سره دا ذهب خو واضح دی اگر چې دا ذهب یوازې که ذکر شي دا واضح نه دی لکه ما تا ته وویې حبیب الرحمن او د حبیبوري په نسبت باندې بیبوري چې دا لکه مشهور دی واضح دی خلک ډېر پېژني اگر چې حبیب الرحمن ما تا ته اوس ووایې حبیب الرحمن نو حبیب الرحمن ته نه پېژنې خو قطعي نسبت بیبوري ته وکړې د حبیب الرحمن نسبت که بیبوري ته وکړې د بیبوري به ډېر زیات مشهور دی په دې خبره باندې تاسو پوه شوئ نو قاعده دا ده چې کوم دوه اسمونه دي نو په دې کې دا دویم نوم د اول نوم نه واضح پکار دی په وخت د اجتماع کې یعنی چې کله دواړه یو ځای شي نو دا دویم نوم دپاره دا خبره ضروري ده چې دی به د اول نه واضح وي اگر چې په وخت د انفراد کې پای کې ډېر زیات وضاحت نه وي په دې پوه شوئ نو دا د عطف بیان خبره چې یا صرف د مجرد توضیح دپاره صرف د وضاحت دپاره او یا د وضاحت سره د مدح نه دریم څلورم نمبر دی عطف بالحرف عطف بالحرف ورته هم او عطف النسق ورته هم ویل کېږي چې کوم د حروف عطف په ذریعه سره چې مخکې معطوف علیه وروستو سوي معطوف وي نو د هغې خپل ځایونه دي مخکې تېر شوي دي چې چې دا لکه تعقیب مع الوصل دپاره راځي تعقیب مع الوصل مطلب دا چې لکه دا معطوف د معطوف علیه نه وروستو ذکر وي او سمدستي پکې ذکر وي لکه دا جاءني زید فخالد د دې دوه مطلب یو مطلب دا دی چې زما خواته زید راغی او بیا خالد راغی مطلب دا زید دا راتلل د مخکې شوي دي د خالد راتلل وروستو شوي دي او د دې دواړو په راتلو کې دویم ځای ته دا معلومیږي چې دې دواړو په راتلو کې وخت هم دی ډېر نه دی تېره خو جاءني زید فخالد زما خواته زید راغی سمدستي پسې بیا خالد راغی نو دا د فا په ذریعې سره موږ ته دا پته ولګېدله او که ثم راشي نو ثم د ترتیب معاد ته راکېدو پر راځي لکه دی جاءني زید ثم خالد د دې مطلب دا دی زما خواته اول زید راغلی دی او بیا خالد راغلی دی او د زید وروستو راغلی دی د خالد نه یعنې ثم پکې راغلی د ثم تر اخره پر راځي پوه شوئ او بدل چې دا راځي د دغه لپاره د مزید وضاحت لپاره د مضبوطوالي لپاره د دې مثالونه بیا په دې کتاب کې به هم تاسو پوه شئ انشاءالله وعطف البیان او عطف بیان دا د څه لپاره راځي یکون لمجرد توضیح یا وی دا صرف د وضاحت لپاره یا وی دا صرف د وضاحت لپاره
لکه اقسم بالله ابو حفص عمر چې قسم غړو په الله باندې ابو حفص یعنی عمر، نو دا عمر د ابو حفص په نسبت سره واضح ده، او د عمر په ذریعه سره د ابو حفص غو وضاحت شوی ده. او للتوضیح مع المدح، یاد دې لپاره دي چې وضاحت هم کیږي وسره د عطف بیان په ذریعه سره د مبین وضاحت هم کیږي او مدح هم بیانېږي. هذا جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس، ګرځول الله پاک کعبه، نو دلته الکعبه دا مبین ده او البيت الحرام دا ول عطف بیان ده، مبین ورته ملګي عطف بیان ورته ملګي. او د دې بیت الحرام په ذریعه سره د کعبه وضاحت هم شو او دا هم بیان شول چې دا سه اخو دی وا چوکور وت زین نه بلکې دا چې نه دا د بیت الحرام ده. هذا کا پوښوي قاعده بیان ويكفي في التوضيح او کافی د په وضاحت کې اي يوضح الثاني الاول عند الاجتماع، چې دا دویم لفظ د اول نه زیات واضح وي په وخت د اجتماع کې، وان لم يكن اوضح منه عند الانفراد، اگر چې دا ډیر زیات واضح نه وي د اول نه د دویم د اول نه ډیر زیات واضح نه وي په وخت د انفراد کې. لکه پوښوي ک علي زين العابدين، لکه علي زين العابدين، نو دا زين العابدين چې کله د علي سره یو ځای شو نو دا زين العابدين اگر دا وس ډیر زیات واضح ده د علي نه پوښوي، او کدا زين العابدين یوازې ذکر شو او یا علي جدا ذکر شو نو علي بیا مقدم ده او په دغه باندې چې دا ډیر زیات واضح ده دانا. لکه پوښوي او الحجت الذهب، حجت چې نام سره ضرورت وي ذهب هم سره ضرورت وي. وعطف النسخ سلورم نمبر د توابع نه عطف نسخ ده، عطف نسخ ورته مې او عطف بالحرف ورته هم وي. يكون للاغراض التي دا اغراض لپاره تؤديها احرف العطف، چې هغه دا کوي حروف عاطفه او حروف عاطفه کې واو چې نه مطلق جمع لپاره دی، واو مبارک روز خبر روانه را پر وصل فصل کې ان شاء الله دا آینده باب چې کوم ده دا وصل فصل وم باب نو بای کې دا واو مبارک به خبر راشي. او نو چې حروف عاطفه د کوم مقصد لپاره راځي لکه لا بل او لکن دا چې دا هم د قصر لپاره راځي، اوس به بس کوم باب دی لا بل او لکن دا د قصر لپاره د حصر لپاره، او فاجر د ترتیب ما د تعقیب مال وصل لپاره راځي، او ثم جندا ترتیب ماته. نو د حروف عاطفه چې کوم معنی دي او د حروف د هغه معنی مقصود چې کله زمونږ ویني هغه لپاره حروف عاطفه راوړل کېږي. يكون للاغراض التي داوي اغراض لپاره تؤديها چې دا کوي غیر احرف العطف یعنی حروف عاطفه كالترتيب مع التعقيب في الفاء، لکه په فا کې چې د ترتیب مع التعقيب، تعقیب چې پر پسې والے سمدستی، ومع التراخي في ثم، او په ثم کې جنن دا ترتیب مع التراخي وي چې لکه یو د معطوف علیه مخکې واقع شي معطوف رسو او بدوانو کې جنن دا لکه فصل بکشته تراخي بکشته. والبدل يكون لزياده التقرير والايضاح، او بدل چې نه کنه نه دا راځي چې دې په درې سره د خپل مطبوع هغه دغه مضبوطیږي او وضاحت هم کیږي، دا نسبت مضبوطیږي او اوسې کیږي وضاحت هم کیږي. او لکه ګوره د بدل بیا څلور قسمونه دي، بدل غلط په کې لیکن نه ذکر کړه هغه په فصیح کلام کې نه ذکر کیږي. بدل الکل دی، بدل غلط، بدل البعض او بدل الاحتمال دی. ما ته وګورئ د بدل الکل لپاره استعمال مثال ذکر کړی دی قدیم ابن علی، قدیم ابن علی چې زما زوی راغله علی. اوس ګورئ دلته کې ماته دلته کې قدیم ابن مطلب څه شو چې دی ابن تا د ترکیب منګه او قدیمه فعل دی او ابن مرکب اضافي دا ولا مبدل منه او دا علی دا ولا بدل دی. خو کچرته دا بدل نه ذکر شوی او د څه منګه لیکل وی چې قدیمه ابن، نو بیا به معنا سوا چې زما زوی رااله او ترکیب په دې سو چې قدیمه فعل دی او مرکب اضافي دا ولا سره فاعل دی. نو دی ابن تا د قدوم نسبت یو په دې طریقه باندې شو او یو د علی ته سره تا ذکر کو، نو گویا کې دلته کې دا مسند الیه مکرر شولا، گویا کې دلته کې مسند الیه سره شولا. لکه ته قدیم ابن علی زما زوی رااله چې هغه علی دی، نو ولته دی علی نه مراد هم ستا بچی له استاد بچی نه مراد هم علی دی، نو گویا کې دې ته دا مسند الیه په مکرر شو او مسند الیه مکرر شنو په دې کې وضاحت پیدا کیږي، په دې کې مضبوطواله پیدا کیږي. یا لکه په بدل الباس کې د بدل الباس لپاره مثال زما تاسو دا وورئ، لکه تاسو دلته کې لیکل لري سافر الجن اغلبه، خو تاسو له په بل مثال باندې وکم بیا په کتاب دا وای. لکه زه مې
ضرب زید رأسه ضرب زید رأسه ته زید واله شوی یعنی سر داغه او دا بدل الباز او بدل الباز دې ته ویل کېږي چې بدل پکې د مبدل منه صحیح سوي بدل د مبدل منه سوي نو اوس دلته کې چې تا کله وې ضرب زید نو دې ټول زید ته چې دی زید د او سر نواله د خپو برې دې ټول زید ته د وهلو نسبت شو چې کله ټول زید ته تا د وهلو نسبت وکړو نو دا سر په دې زید کې داخل شو که دا زید دا سر ته وته دا به هم داخل شو کنه خو چې تا یو ته د وهلو نسبت دې زید ته وشو چې په داسې کل چې پای کې دا سر هم یو حصه را او بیا په دویم پیره په ذکر کو چې ضرب زید رأسه نو گویا کې دې سر ته دوه نسبتونه وشول یو نسبت ورته په جدا وشو رأس جدا ذکر کو ایو ورته په ضمن د کل کې وشو نو گویا کې دلته مسلم له مقرر شو لکه پوه شوي دی وجې نه په دې کې دلته کې تاکید پیدا شي اوس په دې کتاب کې چې مثال ذکر کړی دی ضرب الجند سافر الجند اغلبه مطلب دا دی چې د لښکر اکثر حصې د هغې سفر وکړو نو اوس دا اغلب دا په دې جند کې داخل دي که نه لښکر کې مخکینی حصه او وروستنی حصه او د دې هغه اکثر حصه بعض حصه دا ټوله پکې داخله ده که نه نو یو د دې سفر نسبت دې جون ته وشو او د دې جون په دې ضمن کې د اغلب ته وشو او اغلب ته یو په دې ضمن کې وشو یو ورته جدا وشو نو گویا کې په دې کې دا مستثنی مقرر شوه چې مستثنی پکې مقرر شوه نو ځکه وایي چې دا بدل راځي د خپل نسبت د مضبوطوالي دپاره د تاکید دپاره پوه شوئ او بدل البس استعمال لپاره مثال د بدل الاستعمال لپاره مثال دی وی نفعل الاستاذ علمه ما دا استاد فائدہ راغړی یعنی علم د هغه نو اوس دا استاد سره نه استاد هغه اس قتل هم انسان ته فائدہ ورکړي د استاد هغه موجودیدل هم انسان ته فائدہ ورکړي د استاد علم هم انسان ته فائدہ ورکړي نو دا علم چونکی دا استاد په دې باندې مشتمل نه د علم په استاد کې داخلو خو تا ورته جدا نسبت وکړو نو دا جدا نسبت چې نو دا دغه پیدا کوي تاکید پیدا کوي مزید وضاحت پیدا کوي بده کې لکه پوه شئ لکه څنګه چې بری عام مثالونه کې دا صلیب زید صوبه ویل لري چې زید نه راخودل شو کپڑے داغه زید راخودل شو یعنی کپڑے داغه نو ځل کې دا صوب په دې زید باندې مشتمل دی دا زید پر کپڑو باندې کپڑے پر زید باندې مشتمل دی کنه نو یو ګوره دی کپړو ته د زید ته نسبت شو دا کپړو ته نسبت شو په ضمن د زید کې ځکه زید خو لګړل نه او کپړې اغوستلې دي کنه کپڑے پیغام نیو ورته په دې د کپړو ته نسبت شو په ضمن د زید کې یو ورته جدا نسبت شو نو دا په دې کې تاکید پیدا کو لکه په دې خبره مانته سو پوه شوي خبره پوه شوي کنه اوس وګورئ کتاب ته والبدل يكون لزياده التقرير والايضاح چې بدل دا راځي د پاره د تقریر یعنی مضبوطوالی د زیادت لپاره او د وضاحت لپاره لکه قدم ابن علي في بدل الكل وسافر الجند اغلبه في بدل البعض ونفع الاستاذ علمه في بدل الاجتماع او پدې کې د بدل د خپل مبدل هغه مطبوع هغه معنی څنګه مضبوطه کړی دا پای کې څنګه وضاحت پیدا کړل دا تاسو مول ته بری خبره باندې پوه شئ دا خبرې به سره غوړې یادې کوي کنه د په ترجمه باندې یوازې به تاسو پوه نه شئ پرې باندې پوه شئ پرې باندې نو دا باب د خیر سره الله پاک ختم کو او استاد خو ما ته وایي چې نن د پیر ورځ ده او دا باب ده نو په دې او د دې نه یو بل باب هم پاتې شوی دی نو باندې کې به